د تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن شنبه د 2023 مریز کال د اسمبلی یا اوږد میاشتې درویشتمه او د روان 2019 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 14 نېټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځوو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکي. کندهار ته د دولت جوړونکي انتخاباتي ټیم د مشرانو سفر هغوی تر ټاکنو ګټلو وروسته د سولې راوستلو ژمنه وکړه. کندهار کې د سیمه ییزې حکومتولۍ د ښه والي لپاره د پوهې او تجربو شریکولو پروګرام جوړ شو. او کندهار کې اوپری سړک جوړ او د 1 کیلومتر په اندازه د یو بل سړک د جوړونې چارې پیل شوې. وسام بشپړ خبرونه ویانو رحیم صدیقی. بسم الله الرحمن الرحیم. دولت جوړونکي انتخاباتي ټیم وایي تر بریالیتوب وروسته د افغانانو په مشرۍ د سولې پروسې ته د یوې نوې او مضبوطې لارې داخلېږي. هغوی چې د شنبې په ورځ کندهار کې خپلو زرګونو پلویانو ته وینا کول وویل دا دوی ټیم د باعزته او دوامدار سولې غوښتونکي دي او دوی اماده دي چې د دې هیواد په هره برخه کې د وسلوالو طالبانو سره د سولې خبرې وکړي. د دولت جوړونکي ټیم مشر په دې کمپیني غونډه کې وویل په تېره دوره کې یو لاس او پښه تړلې وه چې په ظاهري اشاره اجرایه ریاست ته وه. نور حال د ولي محمد انوري په چمتو سوي راپور کې د جمهور ریاست ټاکنو ته یوازې 14 ورځې پاتې دي. کندهار ته د جمهور ریاست د کاندیدانو د سفر په لړ کې د دولت جوړونکي ټیم مشران دوهم انتخاباتي ډله ده چې دوی ولایت ته سفر کوي او دلته خپلو پلویانو ته وینا کوي. په انتخاباتي کمپاینونو کې دا ځل د سولې موضوع خورا ګرمه ده. د دولت جوړونکي انتخاباتي ټیم مشران هم د سولې په تړاو خپلو زرګونو پلویانو ته وضاحت ورکړ. هغوی وویل د دوی پر ټیم نیوکه کېږي چې د سولې مخالفت کوي په داسې حال کې چې دوی تر بل هر ټیم سولې ته لیواله دي، خو هغه سوله چې پکښې د افغانانو عزت خوندي وي او دوامداره وي. هغوی وایي که طالبان وغواړي د دې هېواد په هره برخه کې ورسره د سولې افغاني خبرې مخته وړي. ودې طالبانو مشرانو که هلمند کې کینې په دښتو کې، که اورزګان کې کینې په ورشو کې او په غرو کې، که کندهار کې کینې په مبارک خرقې کې، که نیمروز کې کینې د رستم په ځای کې او که په زابل کې کینې، راسه دا ګزو دا میدان هیڅوک به دې ونه ځوروي. هغه خلک چې د تاسو په منځ کې پروپاګند کوي چې دا کړی د سولې زنګ ده او معنې ده، دوی ته حق مه نیسئ. موږ د سولې معنې نه یو، موږ ستاسو د وقار مدافعین یو. موږ نه غواړو چې د ستر بابا زیارت د پنجابي پښو لاندې شي. د دولت جوړونکي انتخاباتي ټیم مشر محمد اشرف غنی وایي په تېره دوره کې یو لاس او پښه تړلې وه. هغه وویل که دا ځل بریالی سي د کندهار په ګډون به په ټولو ولایتونو کې اساسي او بنسټیزو کارونو ته توجه وکړي. سترو کندهاریانو، ماماګانو، خالګانو، یو وارې تاسې بریالی کړم، مګر یو لاس او پښې مې تړلې وو. بریالی کړئ دولت لاس د دولت جوړونکي ټیم دې کمپاینی غونډې ته د کندهار تر څنګ د هلمند، زابل، روزګان او نیمروز ولایتونو استازي هم راغلي وه او د دې ټیم څخه د ملاتړ تر څنګ په خپلو ولایتونو کې د اساسي کارونو او د زورواکو د مخنیوي غوښتنه وکړه. د سیمه ییزو حکومتولۍ د ښه والي لپاره د پوهې او تجربې شریکولو پروګرام جوړ سو. د شنبې په ورځ په کندهار کې د سیمه ییزو حکومتولۍ د ښه والي لپاره د پوهې او تجربو د شریکولو د سیمه ییزو حکومتولۍ پالیسۍ، امنیت، حرکت او پراختیا پروګرام جوړ سو. دا پروګرام کې چې د یو شمېر ولایتونو والیانو هم ګډون درلود، پر مهال یې کندهار والي د سیمه ییزو حکومتولۍ په برخه کې د همغږۍ پر زیاتوالي، د فساد پر مخنیوي او د خلکو او حکومت ترمنځ د اړیکو پر پراختیا خبرې وکړې. نور حال د روزالدین ایازي په چمتو سوي راپور کې.
په دغه غونډه کې لومړی کندهار والی حیات الله حیات جمهور رئیس محمد اشرف غنی رالېږل سوی پیغام ولوست. په پیغام کې جمهور رئیس د اداري واحدونو پر پیاوړتیا، د فقر پر له منځه وړلو، د عوایدو پر زیاتوالي، د اقتصاد پر پراختیا او د ملت پر جوړولو ټینګار کړی و. جمهور رئیس محمد اشرف غنی ویلي و په هیواد کې د سیمه ییزې حکومتولۍ د ښه والي د پروګرام یوازنۍ موخه د حکومتولۍ د پالیسۍ پرمختګ، امنیت، اقتصاد، کلتوري، روغتیایي، زراعتي سکتورو پیاوړتیا او ټولو اداري واحدو پرمختګ دی. نوموړي د حکومت او خلکو ترمنځ د اړیکو پر ښه جوړولو هم خبرې کړې وې او غوښتنه یې کړې وه چې ظرفیتونه دې په نښه او د سیمې په کچه دې په حکومتولۍ کې ورڅخه ګټه واخیستل سي. د خلکو او دولت ترمنځ قوي اړیکې جوړول د دولت پرمختیایي، اقتصادي، ټولنیز، کلتوري او امنیتي چارو ښه والی بغیر د خلکو د قوي نظریاتو او ګډون څخه ناشونی دی. یادو نقطو ته په کتو د سمینار د برخوالو څخه تمه کیږي چې تر ګټورو او هر اړخیزو بحثونو وروسته د سیمه ییزې حکومتدارۍ لپاره نوې لارې پرانیزي. کندهار والی حیات الله حیات هم خبرې وکړې. په کندهار کې د فساد پر مخنیوي، د زورواکۍ پر پای ته رسېدو، د زراعت، اقتصاد، روغتیا، پرمختیا او ګڼو نورو مسایلو اړوند یې د غونډې ګډونوالو ته معلومات وړاندې کړې. کندهار والی وویل افغانان کار کوي، هیواد ځانونه او نوی نسل په ښه ډول روزي او غواړي چې د خپل حکومت سره په هر اړخیزه توګه مرسته وکړي. نوموړي دغه راز په هیواد کې پر ملي یووالي او وحدت ټینګار وکړ او یادونه یې وکړه چې په کندهار کې یې د ولس د ستونزو د حل په موخه بلابل پروګرامونه په لاره چولی دي. همیش افغانان د خپل وخت د حکومتونو سره همکار پاتې شوي دي. ای خاصه ما شماست که هر حکومت که آمده مردم نافرمانی نکرده، به این شکل نیست غصب در تمام ولایت شده، مداخله وجود داره، قانون یکسان سر همه تطبیق نمیشه و همچنان عواید ملی متاسفانه در جیبای شخصی میره. این مشکل در تمام ولایت ها وجود داره. علت و لامل که چرا اینی بی‌عدالتی یا به اصطلاح اینی مشکلات وجود داره، اول عمده فاکتور امنیت است. نامی در کشور باعث ای شده که ما به اصطلاح اینی مشکلات داشته باشیم. پر همدې مهال د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې د پلان او پالیسۍ مین تیمورشاه رنګ خبرې وکړې او په هیواد کې د اقتصادي خپلواکۍ د خدماتو پر چټکتیا او پیاوړتیا خبرې وکړې. نوموړي د ظرفیتونو پر جوړولو، د سیمه ییزو واحدو پر ښه پاملرنه او فساد پر له منځه وړلو ټینګار وکړ او په دې اړه د افغان حکومت لاسته راوړنې او پالیسۍ بیان کړه. بر اولین دفعه که در تاریخ 18 سال اخیر خود ما یک دورنمای بسیار واضح داریم که در قسمت حکومتداری محلی چه کنیم و حکومتداری محلی به عنوان یک وسیله به خاطر رشد اقتصادی ما، به خاطر بهبود عرضه خدمات و حل منازعات جایگاه خود داشته باشه. غونډې ته د هلمند والی محمد یاسین یاسین او د بامیان ولایت والی محمد طاهر زهیر خبرې وکړې او پر مهال یې د خپلو ولایتونو پر لاسته راوړنو، تجربو شریکولو او د افغان حکومت د پالیسۍ پر پلي کېدلو خبرې وکړې. د یادو ولایتونو والیانو دغه راز یو شمېر غوښتنې او پیشنهادونه هم د مرکزي ادارې له راغلي پلاوي سره شریکې کړې او ټولو د فساد پر له منځه وړلو او د پراختیا پر رامنځته کولو او د خپلو پلانونو پر ښه پلي کېدو هر اړخیزې خبرې وکړې. هر کار به ټولو دولتي ادارو مسؤولین په پرانیستو غونډو کې د خپلو ادارو په اړه ولس ته حساب ورکوي او د خلکو پوښتنو ته ځوابونه وایي. پنځم، د خلکو شکایتونه تر رسېدو لایې مو جاري ساتلی او د نیمګړتیاو د رفع کولو لپاره مو سمدلاسه اقدامات ترسره کړي دي. زنان به عنوان یک نیمپیکره فعال جامعه، حالا از بحثهای عاطفی میگذریم، واقعیت همین است که خداوند تفاوت قائل بین انسان و بین انسان زن و مرد نشده است. ورسته د خبری کانفرنس لاری د ولایتونو والیانو او مرستیالانو د غونډې برخوالو ته د خپل ولایتونو اړوند معلومات وړاندې کړه، غوښتنې شریکې کړه او د خپل پرمختګونو اړوند جزئیات شریک کړه. په کندهار کې یو پرې سړک جوړ او د یو کیلومتر په اندازه د یو بل سړک ته جوړونې چارې پیل شوې.
دا سړک چې د کندهار ښار د اجازي سیمې ته څېرمه موقعیت لري شپږ سوه پنځه نوي متره اوږدوالی لري چې د ولسي تړون پروګرام لخوا د یوولس میلیونه څلور سوه دوه څلوېښت زره نه څلوېښت افغانۍ په لګښت جوړ سوی دی. د دې تر څنګ د کندهار ښار په یوه بله سیمه کې د لس میلیونه اووه سوه یو څلوېښت زره افغانۍ په لګښت د یو کیلومتر په اندازه د سړک جوړونې چارې پیل شولې. نور حال د سید ستار محتابي په چمتو سوي راپور کې د شنبې په ورځ کندهار والي حیات الله حیات پر داسې مهال چې د سیمه ییزو ارګانو د خپلواکې ادارې مرستیال ډاکټر تیمور شاران او کندهار ښاروالۍ هم ملتیا کول د دراوي په سیمه کې پیرو کراچۍ کې د یو کیلومتره په اندازه سړک د جوړونې چارې د پټي په پرېکولو سره پرانیستلې. کندهار والي وویل دغه سړک د ځایي خلکو د غوښتنې په اساس یې د ولسي تړون د پروګرام د لارې جوړوي چې د سړک په حریم کې کانکریټي چرې هم شاملې دي. کندهار والي د ځایي اوسیدونکو څخه وغوښتل چې د ښاروالۍ د انجینرانو سره یو ځای پر وخت به د دغه سړک د جوړونې څخه نظارت وکړي څو په اساسي شکل سره جوړ کړل شي. ټولې پروژې خپله د ولس په خوښه باندې پیشنهاد کیږي او د دوه د خوا نه بیرته عملي او نظارت هم سرته رسیږي. خوشبختانه نن دا په پنځمه ناحیه کې موږ د یو کیلومتر نه د زیات سړک او همدارنګه د ویالو او پلچکونو د پروژې افتتاح ډاډه وکړه چې کاملا د دې اختیار د ولس سره ده، د دې نظارت، د دې په راتلونکي کې بیا حتی د دې ساتنه هم د دې ولس مسؤلیت ده. همدارنګه د اجازي په سیمه کې بیا د شپږ سوه پنځه نوي مترو په اندازه پری پوخ سړک چې د جوړونې چارې بشپړې شوي وي. د کندهار والي حیات الله حیات د سیمه ییزو ارګانو د خپلواکې ادارې د مرستیال سره یو ځای پر داسې مهال چې ځایي اوسیدونکو هم ګډون درلود د پټۍ په پرېکولو سره پرانیست. ځایي اوسیدونکو د کندهار والي او ښاروالۍ څخه مننه وکړه چې دوی د غوښتنې مطابق یې سړک ورته جوړ کړ. دغه ځایي اوسیدونکو د کندهار ملي رادیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې مخکې به د رښتونې مهال د زیات ستونزو سره مخ وه چې دغه سړک په اساسي جوړېدو سره به تر ډېره ستونزې حل شي. ډېر خوشحاله یو بته دولت سه چې موږ ته دا سړک را جوړ کړي. دا ډېر خراب و، ډېرې بدې خټې وې، دلته موټران نسوه کړی، عجزې وې، کوچنیان جمې نسوه کړی، ډېره خراب و. دا لا ډېر خوشحاله و، ډېر ولسي د تړون و پروګرام سه ډېر خوشحاله یو. ډېر ښه کارونه راته وکړل، دلته سړک را پوخ کړي، سایډواکونه یې را پاخه کړه، چارې یې راته پخې کړې. یو خوشحاله یو دا سړک پخوا خټې وې، دلته به څوک پر پښو نسوای تللی. پکښې بندې وشوه الحمدلله. دا د ډمبر سو داسې ورته وګورو جاده سوله. د کندهار امنیه قمندان تورن جنرال تدین خان د یوویشتو ولایتونو څخه د راغلو ځوانانو سره ولیدل. دغه لیدنې ته د کندهار مرستیال والي عبدالحنان منیب، د ملي امنیت رئیس برکت الله څمکني، یو شمېر نور چارواکي او قومي مشران هم راغلي وه. دا غونډه کې چې وروسته یې د امنیه قمندان لخوا ماښامنۍ هم برابر شوی وو، د سولې او خپلواکۍ د اتل شهید استر پاسوال عبدالرزاق د روح د خوښۍ لپاره دعاوې او د وطندار پروګرام پر ارزښت خبرې وسولې. نور حال د احمدشاه شاداب په چمتو سوي راپور کې د کندهار امنیه قمندان تورن جنرال تدین خان د دوهویشتو ولایتونو څخه د ولسي ملاتړ د وطندار پروګرام له لارې د راغلو ځوانانو سره وکتل چې په لیدنه کې مرستیال والي عبدالحنان منیب، د ملي امنیت رئیس تورن جنرال برکت الله څمکنی، د محلي ارګانونو معین تیمور شاران، د هلمند او بامیانو ولایتونو څخه راغلي میلمنو برخه اخیستې وه او پر مهال یې د سولې، خپلواکۍ او ملي یووالي اتل شهید د روح د خوښۍ په موخه دعاوې وسوې. په لیدنه کې د کندهار مرستیال والي عبدالحنان منیب خوښي څرګنده کړه چې د هیواد د دوهویشتو ولایتونو څخه ښځینه او نارینه ځوانان دې ولایت ته راغلي دي او د دې ولایت د پرمختګ، تاریخي اماکنو او د خلکو د کلتور او دود څخه د نږدې لیدنه کوي. نوموړي زیاته کړه کندهار ولایتي اداره د ټولو ولایتونو سره غواړي فاصلې کمې کړي چې په خبره یې دا د سولې او خپلواکۍ د اتل شهید ستر پاسوال عبدالرزاق تر ټولو لوی ارمان و. په دې امید چې د کندهار څخه زموږ خویندې، زموږ وروڼه چې هلته راغلي دي، ښه خاطرې ولري. درنو دوستانو، نن ورځ چې تاسو دلته راټول شوي یاست، ځای لري چې د ښاغلي قمندان صاحب څخه مننه وکړو چې نه دا چې ستاسو دپاره مې مېلمستیا ترتیب کړې وه، بلکې د شهید اتل جنرال عبدالرزاق خان پر قدمو یې قدم ایښی دی. که موږ تاسو د مطبوعاتو د طریقه اورېدلي یا د ځینې خلکو د خولو څخه
شهید جنرال صاحب عبدالعزیز خان دغه ارمان درلودی چې هغه د افغانستان د ټولو ولایتو د ځوانانو د مشرانو ترمنځ د اتحاد او اتفاق دپاره ډېر شکه ویروابط په وجود راوړي. دا راز د محلي ارګانونو د ادارې مهم تیمور شاران د محلي ارګانونو له لوري د ولسي ملاتړ پروګرام یو کامیابه او د ولایتونو ترمنځ د فاصلې کمولو طرحه یاده کړه. ښاغلي شاران د خپلواکۍ د اتل شهید ستر پاسوال عبدالرازق خان پر کارنامو خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې د افغانستان په هر ولایت کې عام وګړو د شهید تصویرونه د هغه سره د مینې په خاطر په خپلو کارځایونو کې ځوړند کړي دي. جنرال صاحب رازق یکی از افتخارات از این وطن بود و شما ببینیم که یک نانوای در بامیان، یک نانوای در بلخ و جای دیگه عکسشان پشت شیشه‌های خود داره. این محبوبیت و وحدت ملی از این وطن نشان میده. از شما تقاضا دارم که شبکه‌هایی را که بین خود جور میکنین، خاطراتی را که بین خود دارین، این را زیادتر بسازین، قویتر بسازین. ورسته د ولسی ملاتړ پروګرام مسول حضرت وپا د دوه وشت ولایتونو د ځوانانو په استازیتوب خبرې وکړې او د کندهاریانو د میلمه پالنې مننه وکړه. هغه زیاته کړه کندهار ته پراتګ سره یې زیات نوي څه زده کړه او د دې ځای د خلکو د کلتور سره آشنا سوه. در حضور جنرال صاحب از نیروهای امنیتی کې د چند روز دوش و دوش ما بسیار صادقانه مثل برادرش خواهرایشان کمک کردند و همیشه در خدمت ما بودن از نام سپاسگزارم. مسئله دیگه ایست که از مردم معزز قندهار که برنامه وطندار را با کمال وطنداری با اوج کمال یاری رساندن از اینا هم سپاس و قدردانی داریم. د هیواد د دوه وشت ولایتونو څخه ځوانان درې ورځې کېږي چې کندهار ته راغلي دي او د خپل سفر په مهال یې په دې ولایت کې د تاریخي سیمو او ولسوالیو څخه لیدنه وکړه. دا غرس کندهار ته په علمي سیر راغلو ځوانانو د کندهار پوهنتون څخه لیدنه وکړه. دغه ځوانان چې د هیواد د دوه وشتو ولایتونو څخه کندهار ته په درې ورځني سیر راغلي دلته یې د خپلو لیدنو په لړ کې د شنبې په ورځ د کندهار پوهنتون او بېلابېلو څانګو څخه لیدنه وکړه. دغه لیدنه کې د کندهار پوهنتون د رهبري پلاوي سره علمي بحث هم ترسره سو. نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د وطندار په نوم دغه علمي سیر د سیمیز ارګانونو د خپلواکې ادارې په نوښت د ولایتونو د ځوانانو ترمنځ په لاره اچول سوی تر څو د بېلابېلو سیمو ځوانان د خپل هیوادني کلتور او فرهنګي فعالیتونو سره آشنا او تاریخي سیمې وویني. مسؤلین وایي د ځوانانو ترمنځ دغه ډول علمي سفرونه او ناستې پاستې په عمومي ډول په ځوانانو کې د خپل کلتور او وطن دوستۍ روحیه پیاوړې کوي. یا د ځوانانو چې درې ورځې یې کندهار کې تیرې کړې د خپل سفر په وروستیو کې د ولایت مقام د مرستیال حاج اغا لالي دستګیري په ملتیا د کندهار پوهنتون څخه لیدنه وکړل او هلته یې د پوهنتون د رئیس او رهبري پلاوي څخه بشپړ معلومات ترلاسه او ورسره علمي بحث وکړ. د علمي سیر ګډونوالو په ټوله کې د کندهار سفر یو ښه علمي سیر یاد کړ او وویل چې خپلو سیمو ته به د کندهار څخه خوږې خاطرې یوسي. دوی وویل لکه څنګه چې د کندهار په اړه اورېدلي یا لوستلي وه هم هغه برم پکښې سرګندېږي او د تاریخي فرهنګي او علمي پلوه د هیواد بډایه ولایت دی. خوشبختانه چند روزی که ما د ولایت قندهار بودیم با فرهنګ و تمدن قدیمی و تاریخیشان آشنایی پیدا کردیم و میزبانی خوبی از ما کردن و ما این فکر اندیشه و برداشتهایی را که از اینجا کردیم به وطن خود به یعنی یک فعال رسانه‌ای واریم انتقال بدیم. سفر قندهار باعث از این شد که من که زمانی که به ولایت بامیان برم ذهنیت مردم بامیان که از مردم مناطق مرکزی هست نسبت به قندهار داشته تغییر بتم. مردم قندهار مردم صلح دوست، مردم وطن پرست، مردمی هست که تمام اقوام به داخل ولایت خودشان راه داده و در تمام عرصه اینا تلاش کردن که مختلطی از تمام اقوام باشه و بسیار این موضوع خوب است. من میتونم با دوستانی که به اوج هستم در ارتباط هستم ذهنیت اونها نسبت به فرهنگ و مردم قندهار تغییر بتم. مردمشان در قسمت مهمان نوازی واقعا مردم بسیار مهمان نواز، مردم بسیار مهربان، مردم بسیار خوبی هستن. یعنی در مدت 3 روز مردمشان بسیار استقبال کردن، حمایت کردن، با ما همکار بودن، در جاهای تاریخی رفتن، برای ما جای تاریخی شان، آثارهای تاریخی شان تشریح کردن. ما واقعا بسیار خوش هستیم به این سفر. بانانو در دغه ډول علمی سفرونو پر دوام ټینګار وکړ او ویل چې دغه ډول علمي لیدنې کولی سي د ځوانانو ترمنځ ملي یووالی قایم
او علمی کچه لوړ کړی. یعنی ای پروګرام برنامه وطن دا واقعا یک پروګرام ملی است به خاطر تعارف، معرفت و روابط برقرار کردن بین جوانان ولایت مختلف. یعنی بسیار مؤثر است. ما میتونیم از طریق فرهنگ های قندهار برای تخار برسانیم، فرهنگ تخار به قندهار برسانیم. یعنی بسیار مؤثر است برای جوانات قسمت تحکم ساختن روابط بین اقوام با هم برادر افغانستان. واقعا چیز بسیار عجیب بوده. ما برای هموطنان عزیز از طریق رسانه های شما و خودم که برم دولت خود با دوستای خود که فعال جامعه مدنی هستم پیام من است که یک بار به قندهار زیبا سفر بکنن، زادگاه احمدشاه را ببینن، فرهنگ را ببینن، جای تاریخی را ببینن، زیارتگاه ها را ببینن، منارا را ببینن، دانش را ببینن، همدیگر پذیری را ببینن، مهمان نوازی را ببینن که واقعا چیزی را بیاموزن و برای دیگران هم انعکاس بدن. این برنامه وطن دار یک برنامه خیلی خوبی آموزنده، همدلی، برادری، اخوات است. دا یادونه ورده چې دا وطندار علمی سیر ګډونوالو د کندهار په هنتون ترڅنګ د تاریخي اماکنو، مشهور سیمو او علمی مرکزونو څخه لیدنې کړي او په اړه بشپړ معلومات ترلاسه کړي دي. قدرمنو لیدونکو، د خبر مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالات ته. په مخکې د اکشن د ورځې د هوا حالات ته. کندهار اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 14. هلمند اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه 11. اورزګان اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 13. زابل اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 14. کابل اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 12. ننګرهار اسمان زیرز ده تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 22. هرات اسمان مرد ده تودوخې لوړه درجه 10 ټیټه 12. او مزار شریف اسمان مرد ده تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 13. قدرمنو لیدونکو، خبر مجلم هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملکرامو